زمانونو دا بیرو زکوما لکه دا اوس وګورې په سعودي عرب کې دا موږ راغلي لکه چرا ما چې دا ګلدونه غورځېږي زه خپله د پاکستان یم موږ د روټۍ دومره قدر کوو چې اندازې نشته دی او دې خلکو ته وګوره قرآن شریفونو ته وګوره که نه منئ تاسو دا بیرو کومونږ ده او دا لږ وګورئ او ستاسو د قسم وي چې دا شعر کوي خو دا زموږ د پیغمبرانو صحابانو دوا کړې ده یعنې دا خلک قسم دی که د روټۍ لري مونږ دروغ وایو سبا خو به تاسو دومره ویلي دا وګوره ټول مکمل ګندې دي د هغې خاورو ګندې دي او غریب دي دې خونو سره لږ د ځمکې ته یو کلمې ته وګوره نن دا لیکلې شوې ده ټوله دا ټول نو سه دې خونو سره وګورې پکې ډوګې ډو خاورې دې پرتې دي قسم مې په خودۍ وي چې د قرآن شریف بیخي عزت نشته دی لږ دېخوا سره حکومت لکار ده دنیا بادا شوی ده په دې مونږ ایمان روړ دی دا دومره بے قدر او بے دغه پرتی دی دا ګوره داسې ټول ځمکه باندې پرتی دی دا هم قرآن شریف کې وګورئ ټولو که مونږ ته ځانه وایو په سعودي عرب کې صرف نه صرف نوم پیغمبرانو ته دوا کړې ده دنیا کې چې کوم شی دی او په سعودي عرب کې خدای پاک تا سوال کوي او پوره دې هر څه ښکاري خو لکه تاسو دکوله سوچ وکړئ یار او زمونږ دې دغه ته وګورئ څومره د سعودي والا بې عزتي په دې کې شروع کړې ده دا مسلمانی ده خلک د لارې نه کانې سیرته کوي او دا په کچړ کې شروعونه پرتې دي او داسې خلک نشته مسلمان چې دا اوچت کړي نو صرف نه صرف چا د چا د لارېدی په دوا باندې سم ډیګري پرتې دي دا ټول په کچړ کې پرتې دي خاورې پرې بروزي ګند پرې بروزي دا ګورئ که زر د دروغ ویم وګورئ کې مې د مخامخ کو تاسو صحیح چیک کوي لکه دا مسلمانی ده موږ صرف ایمان لرو دی چې مسلمان یو موږ ایمان په دې شي ضروري او موږ نه خدای لیدلې دي نه د ځان خولې دي نه صحابه خو موږ په دې قرآن شریف نه موږ ایمان لرو چې خدای شته دی جهنم شته دی جنت شته دی دوزخ شته دی باقي دم د دې عزت موږ نه کوو چې په دې موږ ایمان لرو پوه دا ګورئ دا ټول قرآن شریفونه دي دا ټول قرآن شریفونه دي او دومره بې عزتي ورته کړې ده د بلدې والا ستاسو په ذات کې سیم دا چوکه ده ما به مسلمان نه به کافر دا به شیر کوی او دا بې به شیر کوی خای بیا په دې باندې حکومت ته به کار ده چې لږ عزتي وکړي په یو شاپر کې واچوي په یو رنګ کې کېږي په یو ځای کې پرېږدي په یو سمندر کې پرېږدي په یو مقبره کې کېږي دا خلق زنگ پیغمبران او صحابان سی خپو پا مکی مدینه نا اجرت کرو مدینه تر آگلو دا مکی نا اجرت کرو مدینه تر آگلو آخیر سی خپو مون بسی خپو ولی نیو پا دا او سو گوری لکه دا ویو روز داست دا میو کارونو نزد کسی نینا بنارو شیر خوی زا محمد سعید خبر کوم زد خبر دانی پاکستانیم دلته راغلی یم دېویګرې مې لږ شکر ووه لږ معلومات وکړه د قرآن شریفونو د کچري